گزارش تازه سیگر، فساد، وابستگی و قومی سازی باعث فروپاشی ارتش نظام جمهوریت افغانستان شد. سیگر یا بازرس ویژه آمریکا برای افغانستان در یک گزارش تازه به عوامل فروپاشی ارتش حکومت گذشته افغانستان پرداخته است. یافته های این گزارش نشان می دهد که تصمیم رئیس جمهوران آمریکا برای خروج از افغانستان، فساد و سیاسی سازی ارتش از طریق تعیینات قومی و نیز محدود شدن حملات هوایی از عوامل مهم فروپاشی نیروهای دفاعی این کشور بوده است. علاوه بر این، بر اساس گزارش سیگر، پس از خروج نیروهای آمریکایی، دولت افغانستان نتوانست استراتژی امنیت ملی را توسعه دهد و اشرف غنی رئیس جمهور فراری افغانستان افراد وفادار به خود را بر اساس قومیت منصوب میکرد. در این برنامه روی این بحث میکنیم که درس تاریخ به حکومت جدید افغانستان چیست؟ آیا امارت اسلامی افغانستان از تجربه های گذشته درس گرفته یا هنوز هم اشتباهات گذشته در افغانستان را تکرار می کنند؟ من رازقیار هستم و مهمانان شریک در بحث با من آقایان رحمت الله حسن، آگاه امور نظامی، از طریق خط اسکایپ در برنامه با ما وصل هستند، ادریس محمدی زازی آگاه مسائل سیاسی و مولوی عبدالقادر قانت همچنان آگاه مسائل سیاسی اینجا در استودیو با من حضور دارند. خیلی خوش آمدین مهمانان عزیز. آقای حسن، اگه آغاز بحث را با شما بکنم، برداشتی که شما از گزارش تازه سیگر در مورد فروپاشی ارتش نظام گذشته افغانستان کردین چی است؟ سلام علیکم. گزارش سیگر در مورد ارتش افغانستان انجام داده من شنیدم و مطالعه کردم. گزارش مفصل است. ببینید، ارتش افغانستان، عامل سقوط ارتش افغانستان چند عامل عمده است. یکی از عوامل اساسی سقوط افغانستان فساد است. فساد در دستگاه ارتش افغانستان از بالا تا پایان غرق فساد شده. چند بخش عمده را فساد در بر گرفتند. یک بخش از این قطعات افغانستان، قماندانی های افغانستان مثل دوکان سرقلپی داده می شد توسط افراد خنی، توسط شورای امنیت. یک بخش عمده ایشان توسط شورای امنیت سرقلپی داده می شد. بخش دیگیش وکلای پارلمان مداخلات بسیار وسیع منظم را در مورد ارتش افغانستان می کردن، افراد خود را تعیین می کردن بخاطر تعیین افراد خود و یا پولای وافری را به دست می آوردند. سومین مثلا رهبرای قومی، آدمای بزرگ ولایت ها، ولسوالی ها در مداخلات نفس افراد ارتش، آدمای غیر مسلکی پیشنهاد میکردند، آدمای مسلکی، آدمای چیزفام یا بس تقاعد سودا نمیشد یا سنه ارتش دور ساخته نمیشد، به جای پسیف کار میکرد. چند عامل عمده از این بود که ارتش موفقیت های را به دست ناوردن. بله، خوبی برداشت شما است آقای حسن از اینکه چرا فرو پاشی در ارتش، ولی آنچه در گزارش سیگر خواندین به چه نتیجه رسیدین؟ فکر میکنین چی معنا میده آنچه نشر کرده سیگر؟ ببینین، آمریکایی ها همیش کارهایی را که منفی را خودشان انجام میده میخواهند به گردن دیگرها حواله را کنند. یکی از کارهای عمده آمریکایی همیست. دیگر صدا به خیلی خراب شد. نه بفرمایید، ما صدا شما را داریم. یک از عوامل ببینید، وقتی که یک قراردادی، یک پولهای وافد در افغانستان آمدن، قراردادهای بزرگی، سلاح، مهمات، البته وسایل تکنیکی موتر قراردادی ها با وجود آمد. این قراردادها در آمریکا و در سوئیس این قراردادها مطرح میشد. ایدین از اینکه دیگر کسای عمده ای را در اینجا اشتراک کرده بود دارن شرکت های خود آمریکایی اکثریت قراردادی ها را میگرفت. منبع فساد، منبع تباهی افغانستان از امون قراردادها شروع شده بود. و خود کشورهای غربی نیروهای غربی که وقتی در افغانستان آمده بود فابریکاهای سلاح‌سازیشان، فابریکاهای مهمات‌سازیشان، فابریکاهای تولید موتورشان به خاطر بردن پول آمده بودند، به خاطر آبادی افغانستان آمده بودند. به اون خاطر
این پولایی را که یا خودشان آورده بودند و افغانستان قراردادها را خودشان میگرفت و 80% پول می بودند 20% دفت شد دوزای غنی کرده ای دوزای اروپایی که در داخل افغانستان بود دفت در دسترس مردم افغانستان قرار بگرد. این قضیه این شرایط امروز در اوکراین هم جریان دارد. ببینید یک سال شده از جنگ اوکراین تقریبا معادل 10 سال افغانستان پول در اوکراین سرازیر کردن. اونمی شرکت هایی که از افغانستان بیرون شده بودن اونما آمدن در اوکراین اونما قراردادها را گرفتن. اما شیرین فساد، اما کار، اما سیستم در اوکراین بنظر جریان دارد. در یک کشوری که سیستم فاسد باشد، اردو فاسد باشد، یعنی ادارات دولتی و فساد آغشته باشد، هیچ نوع موفقیت رو از این انتظار نداشته باشیم. حالا طالب ها وقتی که به قدرت گرفتن در اوائل طالب ها یک مقدار از فساد مبرا بودن. فعلا که میبینیم صداهای فساد از ارگان های طالب ها بالا میزن. یعنی فساد عامل تباهی کشور است. بله آقای حسن، اجازه بدین این مورد را بحث میکنیم با شما. حتما ما بحث خواهد کردم در موردی که از تاریخ چی درس باید مسئولین امارات اسلامی گرفته باشه. ولی آقای قانت، شما چی برداشت کردین؟ فکر میکنین هدف سیگار از نشر گزارش در شرایط فعلی چی است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به شما رازی قیار صاحب، دوزه صاحب، حسن صاحب و تمامی بینندگان و شنندگان تلویزیونتان. تشکر. سلام علیکم و رحمت الله. ببینین ما اگر داریم افغانستان، ما شما در این مدتی که امریکا در اینجا حکم فرما بودن، حکومتی که در 20 سال گذشته بود در این شکل نیست که حکومت امریکایی ایجاد کرده بود و رهبریش امریکایی میکرد، در این شکل نیست. حالا که اینا سیگار میگه که عامل سقوط نمیدانم فساد بود و یا مسئله قومیت و یا مسئله مثلا خشوری اینا دامن میزنه، عامل سقوط افغانستان و عامل سقوط حکومت قبلی متاسفانه که خود امریکا بود. چطور؟ با چه معنی؟ مثلا 20 سال در اینجا بودن، حضور نظامی داشتن. بعد از اینکه مذاکرات صلح در بین تحریک طالبان و حکومت تحریک طالبان امریکا شروع شد، امریکایی‌ها بسیار ساده و بسیار بی‌اعتنایی کشور را ترک کردن، کشور را رها کردن، از حکومتی دست نشانده شان حمایت نکردن، فرار کردن، رفتن. حالا میخوان که مگنایی را که خودشان مرتکب شده و او فسادی که بانی و فساد خود امریکایی بود، این را به دوش ما افغان ها بیاندازه. مطمئنن براتان گفته میتونم که بلی که در اینجا فساد بود، تعصب بود، مسئله سلیقه های قومی و مثلا سمتی و مذهبی بود در افغانستان، در اینجا شک نیست. همه چیزی ها را کی ایجاد کرد؟ کی به تعصبات دامن زد؟ کی مثلا سلیقه های قومی را ایجاد کرد؟ کی همی خشخوری و مثلا قوم گرایی را ایجاد کرد؟ مطمئنا گفته میتونیم که خود امریکایی ها بودن که، یعنی اصل ریشه را شما پیش خود امریکایی ها میدونید. بله، اصل در این شکلی نیست. مدت خوب ها امریکایی ها، آقای قانت، شما میدانید ندعای امارت اسلامی است که امریکایی ها شکست خوردن در افغانستان، دیگه واسه توان نداشتن اینجا که یک نظام را به حداقل نگاه کنن. ای کاش که شکست به این قسم می بود که ما خودکفا و با سر پای خود ایستاد می بودیم. شکستی که ولی ما و شما می دانیم امریکایی ها خروج می گن، یا برخی از مقامات جنرال های سابق امریکایی ها می گن که ما از افغانستان شکست خوردیم. اما می شکستی را که ما می گیم پیروز شدیم و امریکا شکست خورد، سر عواقب وخیمی داشت. عواقبش یک طرف، ولی که شما میگین خب خود آمریکایی ها اجازه دادن که نظام جمهوریت فرو بخواشه و ارتشش از بین بره، ولی اون که خودش نمیتونست دیگه ایجا حضور داشته باشه، چطور میتونست یک حکومت را، حکومت دست نشانده که شما به اون نام دادین، چطور میتونست که نگه داره؟ ببینید در وقت روحیه یک قسم بود که اگر آمریکایی ها در ایجا باشه، حکومت هم بقا داره، دوام داره. شما در روزای اولی حکومت آقای غنی دیدین که آقای غنی پیمان امنیتی رو با آمریکا امضا کرد. این پیمان امنیتی به چه معنا بود که ما با اینا پیمان امضا میکنیم تا اینکه اینا باشن و ما هم در قدرت و اقتدار باشیم؟ در این شکل نیست که امریکا و امریکایی‌ها وقتی گفتن که
ترامپ با مثلا در با تحریک طالبان افغانستان در قطر توافق نامه را امضا کرد، تا جایی که ما نیروهای خود تاریخ هم تعیین کرد تا این وقت ما از افغانستان میکشیم اخراج میکنیم میبراییم. در وقت مخالفین دولت که امارت اسلامی بود بسیار روحیه بالا گرفت، بالا پیدا کردن، اما کسایی که در نظام بودن ما گپای جناب حسن صاحب تایید میگیم که یکی در افراد مسلکی نبود در نظام، جنرالای ما، صاحب منصبای ما یا اینا مردمای مسلکی متخصص جنگ دیده نبودند، بر سلیقه های قومی و سمتی و خیشی به اینا ناورده بودند، اما افرادی که واقعا اونا جنگ، تجربه جنگی داشتن، مردمای متخصص و مسلکی بودند، در این 20 سال در این نظام اونا حاشیه رانده شید یا در نظام برشان جای داده نشید یا که پیش از او که اونا به سن تقاعد برسه تقاعد داد برشان داد. یکی این معامل میشه که فروپاشی نظام قبلی که افرادی متخصص و افرادی مسلکی. دویوم زمزمه هایی که خود امریکایی ها میکرد، یعنی امریکایی ها شما فکرتان باشه که همیشه در رسانه های ملی و بین المللی این بحث میشید که امریکا از افغانستان خارج میشه و حکومت افغانستان سقوط میکنه، این زمزمه ها بیخی در رسانه ها بسیار بازار گرم داغ داشت. یعنی چیزی ها عاملی شد که نظام قبلی سقوط بکنه و اصل و اساسی نظام قبلی هم توافق دو هست، در اونجا توافق به این شده بود که طرف جانب افغانی را اونا قبول نداشت، یعنی سند دوها باعث فروپاشی بود. سند دوها مثلا تحریک طالبان حکومت فعلی را، حکومت گذشته را، حکومت دست نشانده اداره کابل میگو به رسمیت نمیشناخت، جانب مقابلشان امریکا را با او مذاکره کردن، امریکا هم قدرت را خیلی سپاسگزار ساز اکسیب تاس با مطمئن ده سیگار گزارش لوسته ای پا ده گزارش که پدیر کاره را غلی چه فساد قومی وابستگی او ده خپل ده اردو وابستگی چه امریکایان و سر ایلر را ده دیل آمن سو چو پخوانه اردو و پاشل سی تاس چه فکر کوئی ولی ده اردو و پاشل سوا از دلتا قانت صاحب مثلا وایي چې د دوهې تړون داسې معنا لرله چې هغه د پخوانۍ اردو د پاشل کېدو سند یي، او اخوا ته بیا مثلا حسن صاحب وایي چې فساد و په حکومت کې حتی څوکۍ به خرڅېدې په اردو کې دا م یو لامل کېدای سي. مننه کوم رازکر صاحب، په اول کې تاسو ته سلامونه، مولوي صاحب ته سلامونه، حسن صاحب ته سلامونه، درنو لیدونکو تر څنګ ټولو ستاسې بااستعداده تخنیکي همکارانو ته سلامونه. سلامت د تیر جمهوری نظام ا د کوم ورځ نه چې جوړ شوی و هغه خپله له فساد نه جوړ شوی و، د یو قرارداد د یو معاهدې په شکل رامنځته شوی حکومت و د بن کانفرانس په پایله کې را جوړ شولو، هماغسې په د امریکا په خوښه باندې وزیران او رئیسان لابل نه ورته وټاکل شول. خو اوس خبره د سیګار ده چې سیګار دا خبره را څېړلې ده او دې ته بیا هوا ورکوي، نه پوهېږم چې دوی په زړه کې بیا کوم هوا ده. سیګار دا وڅېړي او کوم قرارداد چې په 2014 کې اشرف غني له امریکا سره وکړلو هغې کې کومې معاهدې ذکر شوې وې، دا د پکې وڅېړي سیګار چې امریکا د افغانستان سره د کومو ژمنو کړي وو او کومې ترسره کړلې، لکه د سرحداتو ساتل وو، څه رقم سرحدات امریکا ساتلي وو چې په یو ورځ کې به تر دېر شو زیات غوندې د پاکستان له خوا نه د کونړ او نورستان او جلالآباد سیمو کې راتلل، یا داسې د افغانستان سرحدات ساتل چې د افغانستان ولسونه د افغانستان مهاجرین پاکستان کې ایران کې سوځل کېدل، داسې تړون کې شوی و، یا داسې تړون ورسره شوی و هغه معاهدې کې دا م ورسره ذکر وشو چې د افغانستان مخالف د په امریکا مخالف ده، ته څه رقم مخالف بیا دویش ته د دوهې کې ورسره ناست وې تا تړونونه ورسره امضا کوله، یا داسې ثبات و سیاسي ثبات و چې تا افغانستان په داسې راه کې پرېغوستلو، داسې لارې کې پرېغوستلو چې نه مخته تللی شو نه شاته تللی شولو، دا به تر سره وڅېړل شي. د منجمنټ نگانه، ادارې نگانه، کنټرول د پلان درې تطبیق کېږي، یو شروع کې کنټرول کېږي دا پلان چې کوم تاسې ورکړی، یو په مابین کې چې ورکړه دا پلان چې موږ ورکړی دا نقطې ابتدا سره دغه جریان کې سر خوري که نه خوري، که سر ورسره نه خوري نو باید ودرول شي، سټاپ شي، بیرته پی فکر وشي چې ایا دا موږ کوم پروسه، کوم پلان، کوم ستراتیژي کې جوړ کړی دا سر خوري که نه خوري، کار کوي که نه کوي، عمل نتیجه ورکوي که نه ورکوي، نه ورکوي خو سټاپ دي کی. متاسفانه چې امریکا داسې کار ونه کړلو، په آخر کې افغانستان داسې دوراهې ته سر راوستلو، د افغانستان روحیه
د ملي اردو روحیه ځینې خلکو چې د افغانستان ملي اردو روحیه سره کمزوري کړله، هغه د مطلب نه دی چې خدای نخواسته اسلامي د جمهوري نظام ملي اردو په الله اعتبار نه لرلو یا د قرآن شریف نه منکرو یا د سنت لمونځونه نه کول، نه، هغې نگانه نه، د بلې نگانه چې ملي اردو هغه وخت کې ضعیفه شوله، کمزوري شوله، روحیه ضعیفه شوله، ځکه دوی ته به داسې رپورونه د میډیا لخوا نه خپرېدل چې ګویه د ملي اردو ته سپارل شوې پیسې د دوی مشران ډوډۍ ور باندې خوري، لینډ کروزر باندې خوري، لکسس ور باندې خوري، کورونه باندې جوړي. دا څه وو چې د ملي اردو هغه روحي خو دا ګزارشونه تر یو حده پورې حقیقي مول. تاسو مثلا د پخوانۍ اردو د ډګروال نه پاس وګورئ، یا حتی اکثریت ډګروالان اوس په افغانستان کې نسته. وزیران مثلا وګورئ، د غاول وزیر نه تر اخر وزیر پورې، تر وروستي وزیر پورې میلیونران دي. دا اوس مثلا په امریکا کې اسدالله خالد، تاسو به په اړه اوریدلي ګزارشونه راوتلي چې لس میلیونه ډالر یو کور ځان ته اخیسته، یا رحیم وردک چې اول وزیر د دفاع د جمهوریت د نظام و، د هغه زوی مثلا په میلیونو ډالر هلته په ډېرو بدو لارو باندې مصرفوي چې ګزارشونه یې راوتلي. دا به تاسو لیدلي، یعنې حقیقي ول هغه موارد. تقریبا تر ټول چې په هغه جمهوریت نظام کې وو، هغه عادي عسکر هم اوس یو څه ناڅه دغه ځان سره لري، پشتبانه بجې ځان سره لري. خبر دلته ده د جمهوریت نظام پرځولو خبره ده، زه اکثره د پخواني چارواکو سره چې سوشل میډیا ترکین غږیږم، هغوی هم خپله دا مني چې د جمهوریت د ماتېدلو لوی ترین سبب خپل جمهوریت پالو، د جمهوریت د ماتولو پرځولو شکست وردګۍ ته مخامخ کولو خپله د جمهوریت فعالینو چې خپله په وزارت کې ریاست کې ان تر رئیس جمهوری پورې دوی دندې درلودلې. خود د جمهوریت هغه کوم دغه چې وو فرمول چې وو عذاوي چې وي کوم هغه کوم قوانین چې وو هغه پکې نه ترسره کړل. بله، یعنی نو بیا د امریکایانو نه ډېره باید ګیله ونیسي، ځکه دوی خپل افغانانو نه غوښتل چې یو اساس او بنسټ جوړ شي د هېواد ته. نه، دواړو طرفه نه. هغه زموږ پښتو کې یو متل دی، وایي څه نیا پسته وه څه شمشیر تیز وو. امریکا خو ناشته ستا دغه کار لپاره ده. تا داسې په دې تاریخ کې دغه دنیا جوړ شوې، تا اوس پورې داسې تاریخ لده راځه کار صاحب چې یو مملکت د بل مملکت د جوړونې لپاره هڅه کړې وي، نه دی کړې، تب نه دی کړې. امریکا له دومره لرې ځینه راځي، تا د افغانستان نه ګټه کوي، ته په افغانستان کې خپله وزیر اکبر خان شیرپور شارنو کې ناست، خپل افغانستان د ګټه نه شي کولی. دلته خو بیا ملامته ته شولې، ملامته د دغه افغانستان هغه بچي شول چې په جمهوریت نظام کې دلته خپل جیبونه ډک کړل، او یو ورځ کې څلور ساعتو کې افغانستان څخه لاړلو سم په بلډنګونو کې لکسس او لینډ کروزر په محلونو کې اوسېږي. بله، خوب دغه سلسله بیا حتی د ولسمشر غني نه شروع، ځکه اول اتهام به په هغه باندې واردېده. زه انشاءالله بېرته تاسو ته راګرځم. آقای اسندر، یک بخش از این گزارش گفته شده که رئیس جمهور بیشتر به اساس قومیت تصمیم می گرفت در ارتش افغانستان، و وفاداریش هم از طرف ارتش به خودش بیشتر از آینک قوم می دید. قومیت یعنی یک کسی که هم زبان خودش بود هم قوم خودش بود بالای او اعتماد بیشتر می کرد. شما موافقی مسئله هستین؟ دوستان با سر مسائل شکست خوردن یا شکست نخوردن آمریکا صحبت کرد، من این بخش از نگاه نظامی تشریح میکنم. روس ها اتحاد شوروی در افغانستان بسیاری ها گفتن شکست نخورد، بعد از مبارزه 11 سال در افغانستان شکست خورد. پیش از اینکه از افغانستان برآید وضعیت افغانستان را متشنج کرده برآمد، بعد از شکست از ها افغانستان یک سه سال دکتر نجیب مقاومت کرده، تانست بعد از او دولت دکتر نجیب سقوط کرد، افغانستان برای آمریکایی ها وقتی که پیش از اینکه از افغانستان براید مسائل قومی، مسائل لسانی و مسائل منطقه‌ای را در افغانستان بسیار چاق کرد. ببینید، علل و انگیزه از اینکه مسائل قومی را چاق میکنند یک تئوری است. تیوری از یاد در کجا نیفته است. ببینید، مردم افغانستان تماما مسلمان است. مردم مسلمان اگر با یک عقیده اسلامی خود اتحاد اتفاق کنند، یک نیروی بسیار قوی، یک نیروی بسیار برجسته با وجود میاد. به خاطر از اینکه این تو یک نیرو با وجود نبیاید، افراد خود در داخل سیستم جای به جای میکنند، افراد که منطقه را افغانستان به خاطر مسائل قومی و مشکلات قومی بین مردم بسیار زیاد ایجاد میکنند. یکی از سیاست های عمده
آمریکایی ها غربی ها همین بود که افغانستان ملت افغانستان اتحاد اتفاق نداشته باشه، غرق مسائل قومی باشه. یعنی این کار سنجیده شده بود و این به خاطر از این بود که گروپوش باشه به خاطر شکستشون در افغانستان. حقیقا ببینید تا این روز شما ببینید سوسیال میدیا ها بسیار یک چیز روشن است که مردم افغانستان، جوانان افغانستان در چه حالت قرار دارند. یعنی بعد از اینکه آمریکایی ها از افغانستان شکست خورد رفته، شما جوانهای افغانستان در بینشان در میدیا میبینیم چنان وحشت است، چنان اختلافات است، حتی تصور از این انسان نمی کنه که افغانستان در این حالت قرار داشته باشد. به اون خاطر مردم افغانستان یا سنجیده منظم در یک مارکتی اختلافات قومی سوق دارن. بنابراین آیا آمریکایی ها اینمی مسائل را آل یک وقتی که گزارش میکنن شکست کردن، فرار کردن، رفتن از افغانستان، چرا امروز باز امو گزارشات مسائل قومی را، مسائل فساد را، مسائل یعنی باز زنده میسازن؟ به خاطر از زنده میسازن اونو پروژه هایی را که سر مردم افغانستان، سر اجتماع ما داشتن، اون را زنده نگاه دارن، اون را اما آتش را باید تیز بکنن، آتش باید خموش نشود. بنابراین مردم افغانستان متوجه باشیم که هیچ کشوری نامده بود که برای افغانستان دولت ایجاد کنه، ملت ایجاد کنه. شما بیان داشته باشین جلسه بر وقتی که دایر می شود یک عالم بسیار عالم دینی، عالم بسیار زبردست و نزدیکترین آدم زایرشاه بود، وزیر عدلیه در وقتش بود، او اکثریت رای میبره، کرزی سی رای میبره، ولی کرزی به خاطر از اینکه جاسوسی بر حال غربی ها بود، سیستم بود، سیستم در اون سیستم داخل بود، بنابراین اونمو رو میارن در قدرت، اونم اولین خشت را که در مورد دولتی در افغانستان ایجاد میکنن، دولت فاسد، دولت رشوتخور، دولتی که هیچ نوع حرمت احترام به مردم افغانستان، عقیده مردم افغانستان نداشت، شروع می شود. بله اما آقای حسن، خب وقت آمریکایی ها شکست خورده در افغانستان با باور برداشت شما و بیرون شدن از افغانستان یا اخراج شدن، چرا فکر میکنین اینا نمیانم شکست نمیپذیرن؟ چرا مثلا مسائل قومی و اینا را بیشتر برجسته میسازن؟ فشرده اگه اشاره بکنه شما، جنرال های آمریکایی، جنرال های ناتو امروز در مؤسسات تحقیقات نظامی، اکادمی های نظامی وقتی که صحبت میکنن شکست اوا میگن، شکست نظامی ها میفهمن چطور شکست خوردن. یا تحقیقات بسیار جدی را در مورد شکست ناتو و آمریکا را در افغانستان یا بررسی میکنن و با این پول وافری که آمدن در افغانستان نتانستن توسط مردم افغانستان یا شکست کنند. سپاسگزار. این در تاریخ هر دنیا یک بررسی جدی در این مورد جریان دارن. خیلی سپاسگزار آقای قانت. نقش آمریکایی ها در شکست نظام جمهوریت و فروپاشی ارتش افغانستان چی بوده؟ حالا شما صحبت های آقای حسن رو شنیدین، اینا میگن که خب آمریکایی ها شکست خوردن و از افغانستان اخراج شدن. خب برداشت ها و تعبیر های مختلف است از اینکه آمریکایی ها وقتی که از افغانستان بیرون شدن یا به نحوی در داخل خود آمریکا هم دو دستگی است. اونا بعضی جنرال های آمریکایی میگن که ما شکست خوردیم و برخیاش میگن که ما روی توافق آمده بودیم، روی متوافق خارج شدیم. مثلا نماینده خاص آمریکا در امور سلی افغانستان ظلمه خلیزاد، ما و شما بار بار از طریق میدیا شنیدیم که اونای گپ زدن که ما بدون اجازه داخل شدیم و بدون اجازه هم از کسی پرسور نمیکنیم بیرون میشیم. بیام سر اصل مطلب که خروج امریکایا در سقوط نظام قبلی نقش عمده مهمی داشت. امریکایا بود که نظام بود و بعد از اینکه امریکا از این کشور رفتن و شما بعضی از مثلا نظامی های پیشین مصاحبه شده شنیدید که حتی گفتن که ما با قماندان ناتو دیدار کردیم که شما ما رو حمایت بکنید، لاقل ما شهر کابل حمایت بکنید. اونا به ما قماندان ناتو گفت که هدایت پنتاگون است که ما دیگه در افغانستان نمی باشیم. این معلوم دار است و ایده معلوم است که
امریکایی‌ها در سقوط نظام دست داشتن و نظام سقوط امریکایی‌ها داد. چرا که توافق نامه در اوجه این طور شده بود که باید نظام قبلی نباشه. خب امی دلیل چی بود که مثلا امریکایی ها به این حد بیاین به طالبا حداقل چانس بده؟ چیزی که شما میگین خب توافق نامه بوده، بس سیاسی شده و آنچه آقای خلیلزاد گفتن که نه به اجازه کس آمده بود به افغانستان و نه امریکایی ها به اجازه کس بیرون میشه، حالی که 18 ماه مذاکره داشتن با امریکا با طالبا. ببینیم همین نتیجه مذاکراتی که در دوحه صورت گرفت 18 ماه بیشتر، تقریبا دو سال دو نیم سالی مذاکرات به امتداد کشید. نتیجه مذاکره این بود که حکومت قبلی سقوط بکنه، حکومت فعلی سر قدرت بیاید. اگرچه که خواست مردم افغانستان یک سلسله خواسته هایی که مثلا ملت داشت، مردم داشت یا حکومت قبلی داشت، او خواسته ها به نفع ما بودن، به نفع ملت بود. مثلا دستاورده اردو، پلیس، مثلا اینا باید که از هم نمی پاشید. بمی سر و صداها زیاد بود که باید که در گذشته اردوی افغانستان سقوط کرد که ما شما به یک مشکلی بسیار سختی مواجه شدیم که حتی نظام قبلی فرو پاشید، جنگ های داخلی دیگه شلوار شید، افغانستان به یک مخربه مبادل شید و همه ما شما معلم است. در گذشته ها در حکومت بعد از اینکه مذاکرات در مابین امریکایی و طالبا شروع شد، تحریک طالبان اون وقت سر و صدا به این بود که باید دستاوردها حفظ شود. این جمله از دستاوردها اردو و پلیس بود که متاسفانه ای به اثر مداخله کشورهای منطقه یا کشورهایی که رقیب افغانستان است همیشه میخواهند که در اینجا یک حکومتی قوی، یک حکومتی مرکزی، یک حکومتی مقتدر نباشه. به نظر ما به اثر مداخله امو کشورها ارتش قبلی افغانستان سقوط کرد، ورنه امیدواری ها بمی بود که باید ارتش از بین نرمه. چرا که هزینه بسیار انگفتی بالای ارتش شده بود، دیگه اکثر در ارتش جوانان افغانستان بودن واقعا که نیتی و اراده خدمت داشتن، اگرچه که سرانشان، کلاناشان و کسایی که در دست بودن اونا مردم های تحملی بودن، مردم هایی که واقعا در فساد داخل بودن. اما ارتش افغانستان، اردوی افغانستان اکثر بچه های غریب بود که به خاطر امو کار و یاشا و عباطی خود و فامیلشان به اردو جذب شده بودن و نیت و شعارشان همی بود که به وطن خدمت بکنیم، کمک بکنیم به وطن خود. اما متاسفانه که اونو معاملگر ها امروز سرنوشتشان معلوم است، از همه چیزی برخوردار هستند، در خارج هستند، اگر جنرال هستند، اگر حتی یک کسی که در حکومت جمهوریت وظیفه مهم یا چوکی مهم داشت امروز در خارج بسیار زندگی خوب زیبا هم زندگی که عزیز کدن و زندگی در اوجه پرزر خود بر رونق است. اما همو سرباز افغانستان یا در داخل افغانستان یا در ایران یا در ترکیه متاسفانه که به صدها مشکلات و بدبختی مواجه است. امیدها به این بود که باید ارتش سقوط نمیکرد، ولی متاسفانه که امریکایی ها طوری مذاکره را پیش بردن که نه حکومت قبلی در جریان بود و نه ملت افغانستان از جریان مذاکراتی در بین گروه طالبان یا تحریک طالبان امریکایی آگاهی نداشتن. یک دمی کدام توافقی در ما بایی ناشیده بود یک دنی نظام سقوط کرد. تشکر. زاده ایسی بیاو مثلا تیغت تر طول و دیر مهم و لوی مثلا ما دی جمهوریت پا دوره که دی فساد مثلا و اگر که ویل که دل بچی فساد یا داخلی پدیده ده پا افغانستان که امریکایان را وڑی امریکایان لمن ورتوهی، ولی آیستا آیستا بخی پیو فرهنگ بانده بدل سوه و مثلا تاسو دی اصان سیب خبری واوری دی دو ویلی چوکی به خرچیده پا جمهوریت که یا بخی عادی آمیانه مثال که ویو یا چا با در نمپکتنه کولا چی مثلا دی تا وزیفه چیر تا ده تا بورتویلی زی پا فلانی وزارت که د څلورم پنځم یا حتی د اول بست مامور یم، تنخوا نه وروسته به یې دا پوښتنه در نه کوله چې څنګه ده عاید پیدا فنا چې شته که نشته، یعنی څنګه دونه فساد عمق د جامعې ته ریښې غځولې وي او حتی په یو فرهنګ بدل سوی و. مننه کوم رزقه صاحب، هغه وختونه کې ډالر و بران و، د کورونو جوړولو کې رقابت و، د ګاډو اخیستلو کې رقابت و، اغه اسلامی کوم سرختونه چې و سرختونه چې و هغه ته دومره توجه نه و،
لبلی خوانه عام ولسم دومره پوها او دومره علمیت دومره اسلامیت نه مد نظر نیولو چر دا رشوت ورکول رشوت اخیستل فساد اداري جوړول فساد اداري ته لمن وهل د خپل ام دنیا خرابوي او ام اخرت خرابوي دا یو دویمه دا چې دا کومې پیسې د نړیوال لخوان افغانستان حکومت سره په هغه وخت کې کومک کېدلو د هغوی نامناسب ډول باندې ویش یا نامناسب ډول باندې په مصرف اچول دا یو لوی دغه و خلاوه په هغه حکومت کې چې منځته راغلی وه. دریم دا چې تخصص په مد نظر کې نه نیول، یعنی کار اهل کار ته نه سپارل، دا یو ډېر مهم رکن و چې هغه وخت کې یې رشوت ته لاره ماده کړې وه، فسادداری ته لاره هواره کړې وه. فسادداری داسې یو بدبخته دغه ده پدیده ده چې دا د فتن ځان سره اخلاقي فساد راوړي. یو خو اداري فساد دی، یو د اخلاقي فساد دی، لکه د زموږ او تاسې دغه کوچنیانو د مشرانو د کشرانو، ځکه چې هغه حرامې پیسې چې کله کور ته راشي بچیان ورباندې وخوري کور کې وخوري، هغه نه بیا د تربیه او د اخلاقو د روحانیت هغه نه بیا مکمل لاس وینځي. دلته مولوي صاحب شته ده، هغه ته دغه اړه کې ډېر په دغه اړه کې ډېر معلومات دي. دا څه و چې په مد نظر کې نه نیول کېدل په جمهوریت دی، هر رقم چې بچا ګټل، هر رقم چې هر لار باندې پیسې لاسته راوړلې، خو د خپل ګاونډي ترزوی خالزوی امازوی خپل کلي ولس خپل همسایه سره به د رقابت په ډول باندې دوی لار نه کتله چې له کومې لارې ناراضي او په کوم لار مصرفېږي. او دویمه خبره راځي کار سره تاسې اسان صاحب سره ذکر کړه چې قومیت د اشرف غني یا د پخواني ولسمشر د اولې دویمې دورې حامد کرزي هغوی قومیت لمنه وهله. نه ما څه ونه ویلي څه غولمنه وهله، سیګار ده غني به مثلا ځان ته وفاداره یا نظام ته وفاداره کسان به و هغه کسان بلل چې د ده په قوم ول. نه زه درته وایم چې د ده قوم ته، د ده کلي ته، د ده ولسوالۍ ته، د ده ولایت ته وسب لاړ شه. د ده په دوره کې تاسې وګورئ تر ټولو زیاتې د شپې چاپې د دوی په خپل ولایت کې ولیدلې دي. د شپې له خوا نه تر ټولو زیاتې شپنۍ عملیات د دوی په ولایت کې، دوی په ولسوالۍ، دوی په کلي کې شوي دي. کمداسې حاضر قیاس د حامد کرزي دوره وه، لاړ شه پوښتنه یې وکړه، ریفورم راواخله، دغه کوم چې راجستر شوي دي، د شپې چاپې وي، چاپولګرۍ وي، هر رقم پېښې چې وي، تر نن ورځې پورې د دوی په ولایتونو کې ولسوالۍ کې حتی دوی په سند کې څوک نه شل ګرځي. دوی تراشه د قندار پورې سړک وګوره نه دی جوړ څه پورې. هغه خو شاید زه منډه درته وایم چې بلکې مثلا موږ ډېرې بېلګې دا لرو که نه، چې ده به مثلا خپل خپلوان هغه کسان چې د ده په ټیم کې او د ده په ژبه به هغه چېرته سیګار وهلي هغه ته به یې مثلا رشد ورکوه. تاسو مثلا معصوم ستانکزی یوه بېلګه کېدای شي، تاسو وګورئ دا عقل کل و د ښاغلي غني په حکومت کې. سولې په موضوع کې به مثلا دا مخکې و، استخباراتو کې یو وخت راغی رئیس د امنیت ملي سه، د هغه نه مخکې مثلا وزیر د دفاع و. حال دا چې هر نهاد ته ته تاسو پایله لیده څه چای کېده، پایله منفي وه. زه همدا درته وایم که نه چې د دوی دغه مسله نه وه چې د کلي ولس مسله وه، د دوی اعتبار خبره وه. د ښاغلي ولسمشر، پخواني ولسمشر اشرف غني، د دوی اعتبار خبره وه. دوی مکمل د جمهوریت دا چوکي په 50 نفر درولې وه، حتی شپږم نفر پکې نه و، 15 نفر و. اقلي کلو څخه خبره شي، نظامي بخش کې، سیاسي بخش کې، کلتوري بخش کې، فرهنګي بخش کې، حتی دوی خپل مشاور هم نه دغه کول. 15 نفر دوی ته و چې سره کم به دوی ورته ډوډۍ ریفرنس ورکړم، هغه به یې خوړل، هماغه بسکل، هماغه سره کتل، هماغه امضا کول، هماغه کول، هماغه فرمان یې ورکولو. 15 نفر نه زیات دوی سره نه و. دا مکمل جمهوري نظام دوی په 15 نفر چلولو. داسې نه و چې دوی قومیت ته لاره وهله، نه، دغه 15 نفر و کې دوی سره نور اشخاص هم و، نور خلک هم ورسره و، چې هغوی اوس میلیونرانو کې، پیسهدارانو کې، غازبینو کې، نور اشخاصو کې راځي. صرف د دوی ولایت خبر نه، دا درسره منم، دا درسره دا سیګار پرپور سره منم چې د جمهوریت پای 15 شپږ نفر محدود اشخاص باندې ولاړ وي، چې پخواني ولسمشر له ځان سره راچاپېر کړي و، عقل کله ترنه جوړ کړی و، مکمل د ولسمشریزې ولسمشری د ارګ مکمل هغه چارې دوی ته ورسپارلې وي. دوی په خوښه یې خوړل، د دوی په خوښه یې سکل، د دوی په خوښه یې مقرریانې کول، دوی په خوښه مکمل نفر به اشرف غني نه ولیدلی خو مقرر به و. او پایله یې اوس د افغانانو دپاره دا ده، مثلا د ډالرو سیل و هغه وخت، تاسو هم د دې شاهدان یاستئ په افغانستان کې. اوس حتی موږ برق نه لرو، نو شیخ الله څه کوي؟ دا یې پایله ده. پایله همدا ده، تخصص مد نظر نه نیول او رشوت فساد
او بې نظمي بې ثباتي سمت پرستي سمت انور کول خبر ته غوږ نه نیول د پردي په لاس باندې کار کول د پردیو جاسوسي کول پردیو لپاره خدمت کول دا به دلیل دا به سبب وي چې ستاسو زموږ او تاسو افغانان د کراچي په ښار کې د مرض په شکل باندې مړ کیږي که بندخانو کې مړ شو دل دې نه تللی د مرض د داوی لپاره هلته اغز نه مړ د کراچي بندخانه مړ راشي دا یې پایله ده آقای سندر دو دهه گذشته از لحاظ مالی اکثریت باورشانی است که خب فرصت های بسیار زیادی بود برای افغانستان و شرایط هم نسبت به حال از لحاظ سیاسی هم بهتر بود چون شما می دانین اکثر کشورها سفارتشان در کابل بود و کابل هم سفارتخانه ها داشت در اکثر ممالکی که با او رابطه داشت ولی خب شما دیدین او نظام از هم پاشید و بالاخره او نظام قسمی بود که حالا ما از مردم افغانستان با وجودی که تمام او پول آمد ابتدایی ترین امکانات زندگی را نداره درس او حکومت برای حاکمیت فیلی چی بوده میتونه اینا چه درس های باید بگیرن از او حاکمیت دو نفر در تاریخ افغانستان جفای بسیار بسیار بزرگ را بر مردم افغانستان کردن جفای اول داوود خان آغاز کودتاها را شروع کرد 1352 یعنی رژیم شاهی یک رژیم نرمال برای مردم افغانستان بود ما اگر مقایسه میکردیم خود با کشورهای همسایه ما یک زندگی فقیرانه داشتیم ولی با زندگی بسیار با عزت داشتیم وقتی کودتای داوود خان میشه راه کودتاچی ها باز میشه یک دومین بار از این که وقتی که آمریکایی ها در افغانستان مداخله میکنن با یک پول بسیار وافر یک سرمایه بسیار بزرگی بر افغانستان میاد یک اگر ما یک رئیس جمهوری انسان خوب متدین خداپرست و وطن دوست می داشتیم از این پول ها بر آبادی افغانستان بر انکشاف افغانستان اعظمی استفاده می کردیم این جفا را این آدمی که در لیاقت ریاست جمهوری را داشت هیچ کدام از این را نداشت یه کرزه بود ما یک بار با خلیلزاد در اتریش دیدم 3 ساعت با کت خلیلزاد ملاقات کردم با خلیلزاد من گفتم یک سوال کردم گفتم آقای خلیلزاد ببینید ما مهاجر هستیم شما مهاجر هستیم وقتی مهاجر هستیم رفتین در آمریکا در یک مقام یک چوکی بسیار بالا رسیدیم یعنی رسیدن با یک مقام با یک چوکی بالا یعنی لیاقت میخواهد زحمت کشی میخواهد کار میخواهد ولی شما نتانستین که یک آدمی درسته که افغان ها سرش نشرمند لیاقت ریاست جمهوری را داشته باشد شما آوردیم کرزه از کجا پیدا کنید که بالای جان ملت ما ساختیم وقتی که او صحبت میکنه گفتم من میشنم کارایش را میبینیم میشنم و سابقه از اون را من خوب میفهمم او چی کاره بود چی بود میشنم ولی گفتم چطور بر ما خلیلزاد یک جواب داد این را گفت من مقرر نکردیم این را گفت مارشال فهیم مقرر کرد عبدالله مقرر کرد گفت این سوال هم یک دانرزم میکش از عبدالله میکردم از اشرف غنی یک بار سویدن آمده بود ما بسیار زیاد طولانی ملاقات داشت یک چیز برتان بگویم اگر یک نفر در رهبری فامیل خود آدمی پاک صادق وطن پرست باشد این فامیل انکشاف میتن تربیه میتن فامیل از بدبختی نجات میتن یعنی آدمی وقتی که چی باشه آدم ضعیف در رأس فامیل قرار بگیره او فامیل به تباهی میکشاند اشرف غنی و کرزی افغانستان با این امکانات که غرب آمده بود استفاده نکردن به تباهی کشاندن بنان یا مجرمین اساسی مردم افغانستان از پولای وافری که در افغانستان آمده بود یا استفاده مشروع و درست از این نکردن و مردم افغانستان امروز با بدبخت‌ترین شرایط روزگار دوچار ساختن بله خب درسش چی میشه به امارت اسلامی از این دو دهه که فرصت‌های زیاد به باور شما سوزانده شده ده ببینید امارت اسلامی یک حالت آمده در قدرت رسیده که گرچه در اوائل امارت اسلامی از امکانات خوب برخوردار بودند یعنی فساد ریشه اوقدر دوام نکرده بود
امی مامورین سابقه کرزی و غنی در دستگاه های دولت که بودن طالب ها را به فساد آغشته کردن. امروز رشوت در داخل ولایت ها، ولسوالی ها، ادارات بسیار اوج داره. ما با دوستای خود در تماس میشیم میگیم واقعا فساد است یا شما تبلیغ میکنید؟ قسم میخورن اونه خود تا هستیم دوستای ما که جنشت مالوی سید دیگه هستن میگن فساد بسیار زیاد شده. اونه هم مامورینی که در این مرض دوچار بودن از امو سلسله دوامداری که باقی ماندن طالب ها را به این مرض دوچار ساختن. در هر کشوری که فساد باشه، در هر کشوری که دیتم عدالت نباشه، او کشور پیشرفت نمیکنه، سقوط میکنه. یک دوره افغان ها بسیار مهاجر شدن در پاکستان، اون رو فساد عمده را یک دوره از پاکستان آوردن. پاکستان یک کشور فاسد فساد پیشه است، کشور فاسد فساد پیشه است. شما میبینید همسایه های ما سقوط کردیم یا سقوط نکده بودن ولی کشورشان آباد نشد. سپاسگزار. فساد است. جایی که فساد است هیچ وقت اونجا آرامی راحتی موجود نمیاد. تشکر، حتما به شما برمیگردیم. آقای قانون، خب به اشتباهات اشاره شد از طرف شما و از طرف مهمان های دیگر که در دوران جمهوریت بالاخره صورت گرفت، از طرف مسئولین وقت و فرصت های زیاد را از دست داد هم جمهوریت و هم مردم افغانستان. خب حکومت بود رفت، دوسیه بسته شد، چیزی که مهمان ها گفت یک حکومت قراردادی بود، ولی خب امکانات زیاد بود، میشد که به افغانستان زیربنا ساخته شود، میشد برق ساخته شود، میشد مثلا موارد دیگی است که به اشاره کرد، مثلا سدهای آب ساخته شود، آب افغانستان مدیریت شود، زیربناهای دیگه نشد. اما حال فکر میکنین آیا امو اشتباهات تکرار میشه یا اینا درس گرفتن از او اشتباهات جمهوریت؟ ببینین تا وقتی که ما مستقل نشویم و منافع ملت و مردم و وطن خود نندیشیم و از وابستگی های بیرونی خود خلاص نکنیم، محال است که ما از گذشته های ما پند عبرت بگیریم. در این 20 سال یک حکومتی که اینجا بود تحت هر عنوان یا هر نامی که حکومتی دست نشانده بود و یک چیزی رو براتون یک نکته را رازقیار صاحب عرض میکنیم که عامل فساد امریکایی ها بودن. چی فساد اداری که در این کشور گسترش پیدا کرد، رونق پیدا کرد و حتی فساد رشوت مردم بسیار به احترامانه و بسیار یک کلمه چی خوب یاد میکنه، یعنی فخر میکرد که من یک چوکی قرار دارم که آیا آوائیدی من بسیار خوب است. عامل فساد اداری، فساد اخلاقی و فرنگه های بیرونی که همگی میدانیم که امریکایا بود. در 20 سال میجا یک حکومت بود، قبلا میمان های محترم بس کردن مسائل قومی سمتی. من یک نکتر عرض میکنم که آقای غنی به قوم خود بلی که خدمت نکرده، یعنی افرادی نبود که در پیرامون و محور آقای غنی کسایی بود که از لوگر باشه و از قوم خود باشه، نه، یکی در افرادی وفادار با آقای غنی متاسفانه که عامل این بدبختی شدن. مثل شما دیدین که محیب استانگزای، اما گفته شما که نقل کل بودن، محیب در هر مسئله مداخله میکرد. محیب در رأس مثلا شورای امنیت قرار گرفت، سه وزارت کلیدی را ای رهبری میکرد، امنیت ملی را، دفاع را، داخلی را، ولی خودش از کامپیوترسان فارغ. این در افرادی که تجربه نداشت و مسائل قومی و سمتی در وقت واقعا که ما آقای غنی یک چهره بود که این از چهره آقای غنی بوی بعضی چیزی ها میامد، بوی تعصب و قومگرایی میامد و بعضی کارها را آقای غنی که مطمئنم براتون میگیم که کرد. حالی که در 20 سال فساد بود و از کمک های خوب فرصتی بود که مردم افغانستان، ملت افغانستان، سیاسون افغانستان از اون فرصت استفاده خوب میکردن، ولی متاسفانه که در فساد کسایی دخیل بود، این افرادی در حکومت بود که وابسته به امریکای بودن، ولی متاسفانه او افراد دیگه به خود خدمت کردن ولی به ملت، به کشور خود خدمت نکردن. دویم فرصت امریکایی ها داد، یکی در مردمی بودن که واقعا میخواستن که از این فرصت، از این کمک ها یک استفاده خوب شو، افغانستان آبادی عمرانی ساخته شو. مثلا امریکایی اجازه نداد به ساختار بنده های برق. ما به یاد ماست که وقتی که اسماعیل خان وزیر انرژی و برق بود، همین پیشنهاد کرد که برای 5 سال ما بی برق میشینیم ولی بنده ها رو میسازیم، ولی متاسفانه که امریکایی ها اجازه نداد. اما خب
درست است که اونا اجازه ندادن، پول ندادن، اجازه نه، اونا نگفتن که نسازن. یعنی پول که پول از اینا بود، پول. ولی خب عواید داخلی داشتیم. شما مثلا حال امارات اسلامی رو میبینین با می امکانات کمی که داره، عملا هم در بخش تولید برق کار میکنه، هم مثلا کانال های بزرگ میسازه. شما مثلا کانال قشتپه میشه یک مثال خوب باشه. خب همه ای از عواید داخلی است، هیچ کسی برش کمک نمیکنه. اونجا ببین در حالی که تعذیرات شدید از طرف دنیای غرب بالایشون وضع است. همه کسایی که در 20 سال میلیونر شدن، میلیاردر شدن، نه بسیار ما کسایی را یاد دارم که در گذشتهشان یک سرباز عادی بود، ولی بعد از اینکه در حکومت رئیس والی یا قماندان یا اینو اون بودن، میلیاردر شدن. یعنی می پول از کجا پیدا کردن؟ چرا ما تو پیسه نداریم؟ چرا روزای صاحب حسن صاحب ما تو پیسه پول نداریم؟ امروز ما رو به فردا بند هستیم. اینا کسایی بودن که هم پولای بیرونی رو دزیدن و هم عواید داخلی رو دزدی کردن. شما ببینین چی فسادایی بود در اینجا بود. کسی که سرسختترین مخالف نظام بود، از کود 91 90 چند برش میلیون ها یعنی میلیون ها افغانی اختصاص داده شده بود. مثلا نمونهش آقای حکمتیار، ما حالا میگفتن 500 میلیون تا افغانی میگیره. همی قسم با امید کرزی، همی تامی لحظه، همی مالی که از 5 ریپ کریدیت کارت ما میگیره، از اون وقت از اون حکومت غنی بود یا کرزی بود که مالیه گرفته شده، تا امروزه که از ما مالیه میگیره، مینیسی از یک افغانی فقیر و مسکین و بی‌بضاعت و کراچکش مالیه میگیره، در زندگی ملت چه تغییرات اومده از اون وقت تا حال؟ بلکه مردم فقیرتر شدن، گرسنه‌تر شدن، بیکارتر شدن. او وقت ما گفته میتونیم که از عواید داخلی ما استفاده خوب کردیم، ما زیربنایی ها را بسازیم، ما فابریکه ها بسازیم، ما مردم سری کار بکنیم، شغل برشان ایجاد بکنیم. متاسفانه که چی در گذشته هم جوان تحصیل کده افغان بیکار بود، والا میبینیم که بیکاری. خب مثلا بیکاری یک طرف، ولی ای که ما براتون نمی یک سوال نه، اینا مثلا با این امکانات کم دارن چی پولی که پنج مثلا یک آدم پنج افغانی کردید 50 ریپه 5 ریپه میگیره، در میده 12 سالی که این مالی را که از مردم افغانستان، از یک فقیر، از یک مسکین، از یک دهقان افغانستان میگیره، برای مو فقیر و مسکین و همو دهقان اینا در بدلش چی خدمت عرض کردن؟ خیلی سپاس گزارم. بله، در جمهوریت سوال زیاد بود، ما برنامه زیاد گرفتیم، هیچ کس پاسخ نمیداد. فساد بود. بله، ولی زازای صاحب اوس دیدغه اشتباهی تسوی په افغانستان کې دا د شل کالو ته نه انحصاری کې دیدین پخوام تاریخی ستونزې او اشتباهی بخی ډیر دی په افغانستان کې، مثلا د کومونستانو دوره، دغه اخوات د داوود خان دوره، کوم کودتا چې اوس د دون اسلامي امارت څخه درس پاید واخلي. د کومستان او د افغانستان تاریخ بخی یو خاطه کې ده. راځي د خلفای راشدینو د اسلامي سیاست نه پند واخلو. یو ځل یو دفعه خالد بن ولید خپل یو سرباز ته دغه وخت یو څو روپۍ بخششي ورکوي، ځکه چې هغه یو شاهانه کار کړی. حضرت عمر فاروق لدرنهو خط کې ورته لیکي، ورلیږي چې هماغه سبب د خالد بن ولید د برطرفۍ م کیږي. خط کې ورته لیکي چې که چیرته دا پیسې تا له خپل جیبه ورکړي، اسراف دې کړی. که چیرته دا پیسې تا بیت المال نه ورکړی، نو بیا تا بیت المال سره خیانت کړی دی. یعنی موږ تاسې اوس خو اسلامي عمارت دی. اسلامي عمارت په دې معنی چې دلته به قدم په قدم اسلامیت په نظر کې نیول کیږي. هغه که دنیاوي خبرې، هغه که اسلامي خبرې، هغه که اقتصادي خبرې، هغه که فرهنګي خبرې، ولو که وړه وړه خبره هم کیږي، دوی به چه که اسلامیت مد نظر نیول کیږي. هغه اسلامي کومه کرخه چې الله عز وجل ورته ښکلې ده، هغه مد نظر نیول کیږي. که چیرته دا مد نظر ورنیول شي، دوی بیا مطمئن اوسیږي چې دوی وړې وړې روپۍ حساب کوونکي او څوک شته. که د شداد نه، که د نمرود نه کیږي، خو د دغه حکومت، دغه تیر حکومت، دغه بل حکومت، دغه بل حکومت چې هر چا د یو افغان یوه روپۍ هم خوړلې وي، د دې پوښتنه به ترې نه کیږي. ولو که هر څوک په هر ژبه او د هر سمتو یو چاته ورتګ ورزي، یو چاته ورتګ لري چې هغه نه د سمت قصه کې ده، نه د زورواک قصه کې ده، نه د قدرت قصه کې ده، نه هلته څوک خبرې کولی شي، نه څوک سپیناوی کولی شي، په ژبه به د مهر لګېږي، بیا به د خپل بدن در باندې شاهدي درکوي. یو داسې یو چاته ورتګ لرو
اسلامی امارت اکثر حافظان دی اکثر کاریان دی اکثر علماء دی اکثر مولی صاحبان دی زما سپارختنه ورته داده چې دا اداري فساد دومره کله کونسی د دو شا دومره کله کونسی لکه کفر ځکه کفر ته لار جوړول د اداري فساد نه کیږي زنا ته لار جوړول اداري فساد نه کیږي شراب ته لار جوړول اداري فساد نه کیږي د اسلامي نظام نه سرغړونه اداري فساد نه کیږي قتل و کشتار و بینصافی و ناانصافی اسلامی امارات کشی تا فساد اداری تنگ ونی نیسی دی تا مد نظر ونی نیسی یقینو لری چی دا نظام با هم لکه تیر و نظامون خونتی ولو اگر شا تو گورا تت سالویخت ملکتون ولارو دو دنیا ابر قدرتون و سر لارو اتومی درلدون کی حکمتون و سر ولارو میلاردو میلاردو کرو کرو دالار و کمکون و سر کدل ولی پابند نشول ولی فساد زکه فساد پکې وو فقر زیاتی فساد فساد یو عمده رکن چې فساد اداري لري هغه مخکې مې درنه کړی فساد اداري اخلاقی فساد ځان سره راوړي غریب دی یو ورځ نه بل ورځ غریب تر کیږي ظالم جابر کبرجن مغرور لی یو ورځ نه بل ورځ ظالمی کی کبر کیږي دا چې سوچ بیا ستاد خپل نظام خپې دروهي بیا څه کېږي چې خپله ستا دعوه ته به زموږ اسلامي عمارت مشران هغوی به فساد نه کوي خو که چېرته دې ته مد نظر ونه نیسي دا نقطه ټینګه ونه نیسي دې ته سره کرخه ونه وایي لکه د کفر لکه د مرتد په دغه شکل ورته ونه کتل شي وړه وړه ریشي نه جوړېږي که اوس دوی وړو وړو اشخاصو ته فکر ونه کوي یقین وکوي دا واړه واړه اشخاص ځان سره هغه لوړپور چارواکي بیا خرابوي ځان سره ځکه موږ تاسې انسانان یو انسانان ټول یو رقم دي رواني لګانه زه تاسو سره لباس وګورم زم حسرت خورم چې کاشکې زم سره خل لباس ولرم زه ستاسو خسته کور لرم دا د هیڅ حکم نه زه نه ملایکه یم هیڅ حکم په دې دنیا کې ملایکه نشته د هیچا هم خپل نفسانی خواهشات نه دی وژلي دا بیت اسلامی امارات مشران دا سره کر خزانته کی لکه مرتد پشان لکه د کفر پشان لکه یو بت تا یو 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 لکه اندو چې بت سر ټټونه بد د امدس بیت اسلامی نظام ل نور حکومتونه بیا درزده کی رشید خلیفہ رشدان درزده کی د چاریار اصحاب کرام درزده کی دغه تر پرنه پور چې اسلامی خلافت وو د ترکی دغه نرس دکی عثماني خلافت اولی دغه حکومت شول اسلامی خلافت دغه منځنی پیړی کې ول رحمت شول ول چې ځانته کې شو ځانته خبره شو د اسلامی خلافت په امیرتونو سبب بدل شول دا ټول مد نظر نیول شي ترڅو د نورو نظامونو په څیر باندې د دې وقته بم نشي سلامت اوسه ان شاء الله بیرته تاسو ته حل لارو تر وګرځ واقع حسن اگر بس را جمع بکنیم چی باید چه و حال مسئولیت مسئولین حکومت چی میشه بر از این که افغان ها دیگه تجربه سقوط نظام ها را نداشته باشه طالبان اگر بخواهد دوام بیاره رژیمشان سیستمشان چند پیشنهاد ما برشان میدونم فشرده اولین پیشنهاد ما ایست که مبارزه به اعمال بسیار جدی را در برابر فساد بکنند اعدام بکنند کسایی که فاسدای کلان است پیش روی مردم بکشن محاکمه بکنند اعدام بکنند فاسدا را یک دوم تمام بررسی ها را انجام بدن کسایی که غیر قانونی در وقت رژیم های گذشته و تمام رژیم ها برخورد کنند فساد کرده خانه جور کرده زمین خریده چون کرده چپاول کرده این باید ملی بسازن برای اول پنج ها بر دیگر ها که دیگر فساد نکنند در غیر صورت در میاد ببینیم فاسدها در گوشه های دنیا عیش نوش میکنند ولی در افغانستان هم جایگاه های بسیار بزرگ دارند دو سه مسئله اساسی ما با از یک کشور همسایه به نام پاکستان مرکز فساد، مرکز تروریسم همیشه ضرر دیگه تشکر در برابر از این به امان مبارزه کنند به امان مبارزه کنند تا افغانستان از زیر توطئه های شیطانی پاکستان نجات بده افغانستان رای خوب پیدا خواهد کرد خیلی سپاسگزار آقای قانت رو حل که شما پیشنهاد میکنین کدام موارد رو باید امارت اسلامی در دستور کار بگیره تا عبرت گرفته شو از تاریخ و حداقل تجربه های تلخ گذشته تکرار نشه امارت اسلامی افغانستان تلاش بکنه که آل زحمت کشور مسئولیت مردم بدوش پاسخگو در مقابل ملت بری فعلا امارت اسلامی حکومت سرپرست
ما بين یک پیش چند پیشنهاد داریم. یک پیشنهاد این است که اینا شرعاً و قانوناً پاسخگو برای مردم افغانستان باشه. متاسفانه که تا حالا هیچ نوع پاسخگویی نیست. یک آمر اوزر را میبینی خسرانه، یک کس بندی میکنه، یک کس آزاد میکنه، یک کس او را مثلا بدون قانون، نه قانون شریعت در نظر میگیره، نه قانون مقررات فعلی خود نیست، بدون قانون مردم محکوم به مجازات میکنه، در حالی که اینمی انسان بیگناست. ما سه پیشنهاد دارم. پیشنهاد اول مختصر میسته که به تایید گپای زازه صاحب تلاش بکنن که عدالت اسلامی را در سرزمین ما تطبیق بکنن بدون تبعیض و تعصیب یکسان. عدالت اسلامی مورد دوم، امور بهرش بسپارن. پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله یک صحابه گفت به ما امارت بده، قدرت بده. پیغمبر گفت اهلش نیستی، تو ضعیف هستی. اگر تو امروز یا مسئولیت مردم به دوش بگیری، ادای مسئولیت نکنی، در روز قیامت تو پشیمان میشی، رسوا میشی. دو سیم جلوی فساد گرفته شو. عامل تباهی و بدبختی یک ملت، یک جامعه، یک حکومت فساد است. خیلی سپاسگزار زازای صاحب. تاسو وینات صدا څه کول پکار من بلند تر صاحب اسلامي حکومت ته دو سپارښتنه لرم. یو دا تیر سل کلن د افغانستان تاریخ ډیر ژور مطالبه د سر مشرانو سره ولري، چې کوم نقطو کې دا سل کال حکومتونه تبدیل را تبدیل شول او وړې وړې ګروپ د وتوانېدل چې ستر ستر ابر قدرتونه پر ځمکه راخطا کودتا پیو کې ساریه حکومت او شپته بل حکومت کې د دوی دلیلونو مد نظر نیول او هغه خلا د فعلاً حکومت ډکول. یو دویم د حلال رزق ګټل، دا د حاکم حکمران حکومت اسلامي امارت باندې د خپل ولس فرض ده چې څنګه ورته کولی شي د حلال رزق ګټلو لپاره زمینه ته برابر کړي. دویم تخصص په مد نظر کې نیول. دریم د افغانستان د اتباعو ترمنځ تبعیض نه کول. څلورم د افغانستان ملي منافع په مد نظر کې نیول. څلورم پنځم چې ډېر مهم ده د قصاص پلی کول، چې څنګه کولی شو موږ تاسو په افغانستان کې قصاص پلی کو. یقین وکړه چې بیا د افغانستان په هر ګوښه کې چې څوک به د فساد کولو زړه ښه نه کړي. سلامت اوسئ. سیاسي کارپو ادریس محمدی زازای، نظامی کارپو رحمت الله حسن چې د سکایپ په لیکه موږ سره په خپرونه کې وصل وو، همدارنګه سیاسي کارپو مولوي عبدالقادر قانت خپرونه کې حضور پیدا کړل. تاسو لیدونکو نه مننه، تر بیا ښې چاره.